تحریک انصاف د هر سړی د پښتونخوا چې اوسیدونکی دی هغه په شناختي کارډ کې لس لکه روپۍ اچولي دي. که ښځه ده، سړی دی، ماشوم دی، سپینګیری دی، ځوان دی، دی خپل مریض اوچتولی شي، هسپتال ته وړی شي، هلته علاج کولی شي، پنځه لکه شپږ لکه چې څونه پیسې پرې لګي هغه لړ شي، علاج وکړي، خپل مریض واپس راولي کور ته، شفا ول الله ورکوي. نو ما به نالایکو صاحب خامخا کمې راغلي، خو زموږ نه الله پاک هغه کار اغستی دی چې انسان دلته سوچ هم نه و کړی. او دلته خو به خلکو په صحت کارډ باندې علاج کړي کنه؟ چاچا خو به علاج کړي؟ چم گاوند کې به خلکو علاج کړي؟ دا کار الله پاک د تحریک انصاف نه اغستی. زه وزیر صحت وم، الله پاک دا توفیق دا ښه کار مانه. کریم خان موږ سره منسٹر وو، نور زموږ په تېر حکومت کې موږ شروع کړي، په دې حکومت کې موږ 100% تک کړو. دار عمران خان ویژن و دار هغه نظریه و دار هغه سوچ و چې په تعلیم کې په صحت کې بهتري راشي. نو دا یو عظیم کار دی چې دا موږ هر چا الله پاک زموږ په ذریعه ټولو ته خیر رسولی. دویمه، نن کتب جلبه کې اوس پر حساب 11-22 ته ټیلیفونو کې 11-22 ته ستا په کور کې څوک بیماری، پلار، مور، ښځه، بچی، ته په 10-15 منټه کې د ایمبولینس راځي. ته په بانډه کې ولې نه اوسې؟ ته په پردي کنټر کې ولې نه اوسې؟ ته په جومپړی کې او په ټینټ کې ولې نه اوسې چې ته 11-22 ته ټیلیفونو کې په هغه ټایم بتاله ایمبولینس راځي، ستا مریض به ګوري، کو ضرورت وي سټریچر کې به واچي، ایمبولینس کې به واچي، او با عزته طریقې سره به ستا مریض هسپتال ته بوځي. دا تحریک انصاف کړي دي، دا زموږ نه الله پاک دا کار اغستی دی، دا ښه کار دار عمران خان اور هغه ټیم کړي دي. دا ستا د یو ووټ کمال دی، کو صحت کارډ دی، کو 11-22 دی. درېیم، زموږ نه الله کم کار اغستی دی. ستا دا ماشومان دا ګلالي په دې محفل کې به ډېر خلک قرآن په ناظره به چاله ورځي چاله نه، او خوش قسمت سړی به وي په دې محفل کې چاله قرآن مجید په ترجمه ورځي. آبه یو څو تنې په جا څوک دي، خوش قسمت دي، زیر ځان نه زیات خوش قسمت ګڼه. مونږ دا الله پاک مونږ دا توفیق راکو، زر الله شکر زکه وباسم، الحمدلله رب العالمین چې دې ښه کار لدی الله مونږ خوښ کړي، چې ستا دا ماشومان په سکول کې د اول نه تر پنځمه پورې قرآن په ناظره باندې تلاوت ورته ښیي، او د شپږم نه تر پنځمه پورې ستا دې ماشوم ته په سکول کې قرآن مجید په ترجمه باندې ښیي، چې دولسم کوي دی به زیاده تر په قرآن کې چې کوم د الله حکم دی، بیان دی د انسان دپاره، په هغې به ستا بچی پوهیږي. نو چې دی رالوی شي نو دی به پرې عمل هم کوي انشاءالله. دار دین دعوهدارو نه دي کړي عزیزانو، دار اسلام په نوم باندې چې خلکو وټ اغستی دا هی نه الله توفیق الله نه ورکړی، دا توفیق الله د عمران خان ټیم له ورکړی. دا ستا د یو ووټ کمال دی. دې سره سره رحمت للعالمین په نوم باندې اتارټي جوړېدل، رحمت للعالمین په نوم باندې په سکولونو کې مونږه سکالرشپ ورکو ځوانانو ته، په صوابه مردان په ټوله ضلع صوبه کې چې کوم ماشومان ضرورتمند دي، قابلان دي، پیسو ته ضرورت دی، هغې ته چې کوم دنو پیسې ورکړي کېږي چې ښه سي ورته ښه ګریډونه والي، ښه پوزیشن والي، حکومت والا چې کوم دنو وظیفه ورکوي. دا د تحریک انصاف کمال دی. څلورمه خبره، پنځمه بنیادی، ستا په ووټ باندې جوړ شوی عمران خان اقوام متحده کې ودرېږي. د الله، د الله د رسول، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قرآن خبره کوي. اول ته پیرنګیانو ته واغه بېدینه خلک چې دین سره او مذهب سره هیڅ کار نشته، کوایی د الله د حبیب په شان کې گستاخی کی، قرآن کې کوي، په شان کې کوي، نعوذ بالله. نور چونکې هغې ته د دین د اهمیت پته نشته، نه مذهب، کوار یو مذهب دی. عمران خان هلته ولاړ دی او هلته د الله او د الله د رسول خبره کړې ده. دا ستا د یو ووټ کمال دی چې آپې وزیر اعظم شو، آپې مونږ پې وزیران شو، دا کارونه هلته شوي دي. نن په ټوله دنیا کې د اسلاموفوبیا په نوم باندې روز مناویږي، د اسلام په نوم باندې روز مناویږي په دنیا کې، د عمران خان د تبلیغ نه پس. او هغې روز مقصد سره چې هغه غیر مذهبه چې چا څه په زندګۍ کې را الله د الله د رسول د قرآن یا د هر یو مذهب څه قدر نشته، ابیدینه دي، هغې ته دا احساس دی راوی چې اسلام یو مذهب دی. د دې چې کوم دنو په اربعو خلک چې کوم دنو هغه د هغې عبادت کوي، د هغې باندې یقین ساتي،
اللہ دے اور اللہ رسول دے قرآن دے ردی عزت کول دی اور ردی پشان کی گستاخی نہ دی کول دا کار دا دین دا ودارونا دے نور غلونا دا نور اسلامی لیڈرانونا اللہ نہ دے غصے دار پا جلبین جوڑ شوے پا ووٹ مانے جوڑ شوے ایم پی اے منے اور آگے پا ووٹ مانے جوڑ شوے وزیر اعظم دا غر ووٹ ستارے یو ووٹ کمال داو چی پا طول دنیا کی را اللہ و دا اللہ دا رسول خبر کی گی اور عزت پا نو مانے غصے کی دیشی آغا انسان عمران خان اب اللہ سنگ خراب ہے چی اگر وقت دا لا الہ الا اللہ خبر رکے اگر زی کے جکم دنو ریا کنابود و ریا کنسائین خبر رکے آدھا انسان نا دا نکی دو اور دا اللہ نا دا کی دو خبر رکے چکم دا تبلیغیان علماء طول عوض رکے ہیں مونتا آغا خبر دا مونگ مانے زمونگ پا پارٹے عمران خان مانے ویدار یہودیان و ایجنٹان دی دا سنگ رہ یہودیان و ایجنٹان دی جرہ قرآن تعلیمات عام کر دا سنگ رہ یہودیان و ایجنٹان دی چپا قوام متحدہ کی ادری کی اللہ و دا اللہ دا رسول و دا قرآن خبر رکے دا سنگ ایجنٹان دیا چراغی پا وجہ مانے راغ پا محنت مانے پا طول دنیا کے رہ اسلام پا نو مانے روز اس مناوی گی اور اسلام ترہ قدر و دا عزت پا نگاہ مانے قطر کی گی پا نظر مانے اللہ و دا اللہ دا رسول و قرآن پا تا قدر پا نظر قطر کی گی دا ستا دے یو ووٹ کمال لے دے سرا سرا ٹرانسفرمر استنے لاری کسیس کنونا اسپتالونا جانگیری سوابے روڈ دا دیو اور گروپوش پگو اور گروپوش گم دینو دا غجوڑی کی لگیا دے گجو خان میڈیکل کالج پا کونڈا کے جگم دے دریو اور گروپو جگم دے دا زنانو دا معشومانو اسپتال جوڑی کی لگیا دے پا بیکی نبی کے جگم دے نو 1000 کنال کے کیڈٹ کالج اور اسپتالو نو دا غجوڑی کی لگیا دے پیہور آئی لیول کنال چستا دا ٹول اسمکی با پیرے دا غکی گی سیراب کی گی آج جگم دے نو جوڑی کی لگیا دے دستا را اوٹ کمال لے زائشہ میں نہ رے سو لہٰذا کول سری کول دا دی عمران خان گورا دا غدارہ کیسے پہ جوڑ کو دا دہشتگردہ کیسے پہ جوڑ کرو دا سلور ڈز ہے ویشتو روزانہ پہ نبی کیسے نہ جوڑی اگا اہد کر دیا دا عمران خان چی بھی تر سورا کے سادے ردی غلوب مقابلہ کم دا جنگ دا اگا ذاتی نہ رے دا اگا پا پٹی جنگ نہ رے را پا عدی جنگ نہ رے را پا مال جنگ نہ رے آزان پا چکر کے نہ رے آر جلبے او دا جلسے او دا پاکستان دا خلقو دا پارا جنگ کئی ستا دا پارا جنگ کئی ستا دا دی وڑو معشومان دا پارا جنگ کئی چی دی ازادی دی سکون کی گرانی ختم شی مشکلات ختم شی بدامنی ختم شی لا قانونیت ختم شی انصاف نظام راش او تا ترقیو کی او تا خوشحالیو کی او ستا دا روان نسل زوانان خصوصا نئی دا پارا دا پیغام دے چرا پاسی او دی جی گم دے غلو خلاف جہادو کی سو آیا دا جہاد بکو انشاءاللہ دا جہاد بکو انشاءاللہ دا جد و جہد بکو انشاءاللہ سترکی کو خوبانا انشاءاللہ مایوس کی کو خوبانا انشاءاللہ زمون کپتان نہ سترکی گی زمون کپتان نہ مایوس کی گی زمون کپتان نہ دباوی گی اور نہ چکم دینے پریشان کی گی جنگ کئی مقصد گورا دا مومن مسلمان دا جن مقصد دے دنیا تے دلہ نہیں را لے گلے جب جوڑے خوراو چیرز کاو سکول کواو منز او دس کاو بس تے جگم دے نموسل بچا جن مقصد نا جن مقصد دے دا اللہ حکم من اللہ اللہ دا حبیب تر زندگی اپنا اول قرآن من ازان پر یکول عمل کول دا انسانیت خدمت کول انسانیت تا خیر رسول انسانیت دا بہتر ہے دا پارا کردار ادا کول دار اللہ حکم دے زان لخور سنے جن تیری جن ویاد ہے جی خلق خلق کول انسان خلق کول تیرے کی تو سو چکا آغا سڑے پا دنیا کی یاد نہیں پاتے لے شوے چاڑیر مالدارو آغا سڑے یاد پاتے شوے لے خلق کی خبری کئی چی غریبو خود خلقو یہ خدمت کرے دے پا دی معاشرہ کی کا نا مالدار منشی سے کی فرق نہیں پوچھ آغا سڑے یاد پاتے کی گی وی دخل کو سر ڈیر خیر گڑی کری دخل کو سر ڈیر مینہ کرے گا دخل کو تڑیر خیر رسول ہے سو لہٰذا دی جن مقصد دے من پاکستان آزاد غوڑو خود مختار غوڑو او پاکستان حکومت دا پاکستان دا خلقو را جلبے جلسے چی ردی پا خوب ردی جلبی والو پا ووٹ مانے جوڑ شوی چی حکومتی دانا چی امپورٹڈ حکومتی بل گرانی کم زی تا ہو رہا سیر با دی مانے خبر ختمو ننوڑا کم زی کی دی پا 3000 روپے نمیلاوی گی پا 1100 روپے را عمران خان پا حکومت کیو او اگر چی کم دینو دی ٹولو با ڈوگ ڈوگے گا گو مولانا سے بو اسفندیار سے بو پتنیش زرداری سے بو بلاول مارچ کو رالتن جگم دینو شہباز شریف مارچ کو دی گرانی نا گوختا دی اسلام آباد گوختو خلقو گنوی دی مونگ یادی گو نن پا 3000 روپے تروڑا دا اسو کے ندی آد پا 272 روپے پیٹرول دی اس گرانی نیشتے دی تخکاری
پیراسیٹامال پالتا پلس پینزل لس روپے ورسلو دا پاس اشو ملاوی گینا بجلی بجلی درینی میں روپے افتا مخ کی گرانشے میں راؤنور اگرانی گی دا بجلی بٹن لے چی سڑے گوتی ہوئی لگے چی شاٹ والا ورکے دا سیت تا خبر را روانا را چی بجلی بائی تا بولے لے یاری بٹن نشی والے زکا چی بل بدون دیری چی تا با سوچ کے چی بل دا بجلی ورکم معشومان پا خیٹا دو وقتا یا یا وقت موڑ کم علاجو کم چرتا چی کم دینو سریا پا تین تین لاکھ سات ہزار روپے مانے چی کم دینو چی کم دینو تن نے من نے نکو تا یو کمرہ زان لے بچی لے جوڑے آبا دی آرمان پاتی شو سے نشی جوڑو لے سیمنٹ کم زیتا لڑو کرش کم زیتا لڑو لیبر کم زیتا لڑو دار دی امپورٹ حکومت ظلم دے توری چے چی مونگ سارا مخام وی مل مل چے روڑا سار شروع دا چے نکی گی دا 1800-2000 روپے کلو تور چے ہو رسے دا طالبا مل مل آجی اس بدا سوچ کے جی غریبیم دا اولی خوب پکور کے پخ پل با پور والتوائی چی گزارا کاؤ بیا مل مل عزیز والے کے بدترین حالات تھی او دادر طویل غوارم چکو دا ملک امدی غلو پلاس کی ردین زیاد خدا نخواستا بدترین حالات پئی او دا ممچ سوائی دا حقائق تھی دیکھ اس شے دروغن دا گرانیم حقائق تھی دا صحتکارم حقائق تھی دا 11-22 حقائق تھی دا قرآن تعلیماتم حقائق تھی سکول تا لڑ شسار پس کم سکول کے تا پوسو کہے زمانگ دے بچو تا قرآن مجید خیل اب در تویاو دا حقائق تھی دا گجو خان میڈیکل کالج حقائق تھی دا امپورٹڈ حکومت دا سازش پتیت راغلے دے حقائق تھی دا دی طول فیصلے دا خپل ذات تا پارا دی دا 22 کروڑ عوام دا پارا ندی دا حقائق تھی دیکھ یو خبر دروغ نشتے وی مومن مسلمان عرصے کی دے شی مومن مسلمان دروغ جن نشی کی دے مومن مسلمان دروغ جن نشی کی دے دل تنن سبار سرے پاسی او دروغ ہوئی او دا سی پس صفائے سرے ہوئی او دا سی ترزنتوب سرے ہوئی تب اگر نئے دا سبرگ دے او چرا عمل نئے خبر شے تو سرے ہوئی چھ سورے مولے پا گھٹو بیشتے چھ کم طولو کے گھٹ غلی اور طولو کے گھٹ تیس مار خانی زک مشکلات تی زک تکلیفون دی زک سختی دی یو استغفار دیر ویل دی یو اللہ سر اخپل معاملات تی کول دی او منگوائیو چھ مسلمانی پا جماعت کے نرے مسلمانی جماعت چھ گم دینو مسلمانی را جماعت نا بار دا دا سڑی پا تا خوبال آگے لگی چھ دادا کم منزو کے بار عمل سنگرے دے چھ بدن نا اللہ اللہ کئی بار آگے اللہ مخلوق سر دے سکی اور اللہ خوف خدا رکے سنگرے وی غلق وی دل قرآن ورکا پتا بے اولے گی چھ دے ریشا ہوئی کو دروغ ہوئی موضوع خاندم زہم چھ دے غلا کئی را اللہ نا نے ری گی دا غیر کلام نا بدے سو یا ری چھ کم سڑے غلا کئی اخر اللہ نا پڑے کی نہیں ری گی زکر چھ راغہ حکم دے چھ دا کار بنے کی اے کئی نو سڑے ورتی دل قرآن ورکا پتا بے اولے گی نمو گرتی قرآن ورکا قرآن خو عمل لپا رہ دے قرآن کولو دا پا رہ نہ رہ او دا چھ چارا چھا کتاب در اللہ دا غلی یار پکار دے او پا دی عمل پکار دے او دی وی بیا خبر ختموم یا ایم ایف سالے چھے کمی معایدی کی گی ار سی گانا کڑی دی اگی پی مدبار میں کی چھ چارا وستی وی دا پی ٹی آئی کڑی دی نو زمان پا دور کی خو پیٹرول لس روپے مونگ ارزان کڑی ہو دی قیامت جوڑ کچھ حکومت کرالوی عمران خان ظلم ہو کچھ لس روپے پیٹرول ہو لس روپے ڈیزل ارزان کڑی ہو او 15 روپے رہ بجرے یونٹ عمران خان ورطے ٹک کار میں کڑے زی خلقو وزیر اعظم کڑے خلقو تا خیر رسولو دا پارا ہو زمان خو کرسے رہ دے دا پارا سو لہذا پلے خبر ختموں جلبے زمان مشرانو رونو زوانانو غاروان وقت دیر کی متیرے دا دا نالے و دا کسوی سیاست نرے دا ستار دی معشومان و دا مستقبل خبرارا دا دا پاکستان دا بکا خبرارا او دا ستا دا راروان مستقبل خبرارا یو سپینگیرے و دا نگواری چه زمان دا راروان نسل اختیار دی دا غلب سڑی پلاس کی دا سی را دا دی اجرے مالک پا چرے یو غل سڑی را جگم دینو کو آتر دی بازار ازی دا دی اجرے جگم دینو گیر چابی بغل لالاس کی ورنے کی کنی را 5 منٹو سفر بھی یا پا 5 منٹے کے بعد سے پٹ کی چھے کم سڑے شکی دے رہے دے پہ ادبار نہیں او دے پہ ادبار چھے رہے دے بغلاو کی یا انہیں کی یقینی پہ نہیں دے چھے ابھی اغلم نور کی دے اللہ سمنٹو دے پارا دے اجرے نو تر دے اخپل ملک چھے پائے کہ تے ستا بچی دی ستا مین دی خوین دی ستا زوانان دی ستا سپینگیری دی ستا اجرہ دا ستا کور دے ستا روزگار دے ستا پٹے دے ستا دکان دے
ستا هر سدی دا غی اختیار ته یو غل سړی له لاس کې څنګه ورکه چې غل له ورکه نو غلا به کوي غل ایمانداری ولا کار نشي کول دار عمران خان جنگ دی او د دې لپاره هغه آواز اوچتوي نو آیا موږ او تاسو به آواز اوچتوو انشاءالله جدوجهد به کوو انشاءالله چې انشاءالله اخرنۍ خبره دا کوم چې د تحریک انصاف دا اجنډا په دې مثال داسې دی دا چې په بلې ولګې دا د غلو دپاره دوایي ده څنګه چې وینو ته سړی دوایي کې نه دي دا چې ته په بلې ولګې غله به دله خواله نه راځي دا به دله غله خواله نه راځي د دې جنډې نه د دې کې چې دا تصویر دی د عمران خان نه او یې ټولو غلو له یو سوباړې سوباړې پې م جوړ دی دا سوباړې د دې غلو علاج دی انشاءالله دا تحریک انصاف به راروان وخت بیا د تحریک انصاف دی انشاءالله جنډې به ټول لګو که نه انشاءالله تحریک انصاف جنډې به لګو دا ځوانان چې کوم ولاړ دي انشاءالله انشاءالله او دا به په فخر ځکه لګی چې دې کې کوم ردی کپتان ایماندار دی د دې ټیم ایماندار دی د دې ووټر سپورټر پارټي ایماندار ده او دا دونه کارونه چې مونږ کم یاد کړه دا حقایق دي د دې په سلمه ایسه دا نور دی راته په دې جلبه کې وخی چې دا لیکړي سړی کو چې کوم سیمنټ هم لګي کې نیمې پټي کړي او هغه پتا باندې مین نه چې تاله سیمنټ لګی د ځان جیب لغم کوي ډایرک نه شي پټوله ځکه چې کوم د ټیکه دار سره ایسی هغه پتا باندې مین نه سلیازه خپلې خبرې ختموم نن چې تا ته دا په نیم ریټ باندې اوړه ملاویږي دام د تحریک انصاف د صوبایي حکومت عمران خان په مشوره باندې کم یاد ساتی به دا خبره کوم چې ټول عمر سیاسي حکومتونه په اخرني کال کې کروڑونه روپۍ خپل ایم پی ایګانو ایم این ایګانو له ورکوي چې ورشې ولګوئ خلکو ته نالې کوسي وکړئ او دام لیډرانو ته پته چې نیمې بدی پټی او نیمې به خلکو ته کار وکړي نو سبه خلکو ته کار وکړي او سبه پټی کړي تحریک انصاف حکومت چې کله عمران خان کوز شو او دا نور غله رالو نو اوړه د 1100 نه 1200 ساڑھے 1200 چې 1300 ته ورسېدل په کم څه کم 1300 نو مونږ کابینې وزیر اعلی او مونږ سوچ وکړو بیا مې عمران خان نه اجازت واغست 35 ارب روپۍ دې کال تر جون 30 پورې انشاءالله مونږ 35 ارب روپۍ د اوړو په مد کې چې کوم دی نو په کم قیمت خرڅوو دا 35 ارب روپۍ دا چې کوم قیمت مونږ کم ورکوو دا مونږ میلیونو له والا اوړو والا ورکوو دا 35 ارب روپۍ مونږ خلکو باندې په خېټه باندې خورو کنی که مونږ سیاسي کار کولی مونږ به نالې کوسي جوړو نه خلکو ته به نالې کوسي هم جوړی دی مونږ خو نه پټولې شکر دی الحمدلله خو خلکو ته به منالې نو څه به شي وچېره جلبۍ ټولې کیسې پخې وې یاره سرو زرو جوړې شي او دننه په جلبۍ کې په کور کې دننه ماشومان ناري د هغې کار څه فایده ځکه تحریک انصاف وې عمران خان او د هغه ټیم وې چې مونږ په نیم قیمت په اوړو ورکوو ځکه چې ګراني د هغه وخت کې څه کم 1300 نن په 3000 روپۍ تروړه ده تا ته خو په 1400 ملاویږي تقریبا 1600 ته لاړو بیا 1400 1400-1500 باندې ملاویږي دا د تحریک انصاف محنت دی چې کوم مونږ کړی دی او مونږ الله ته جواب دی یو مونږ شکر ادا کوو چې الله او دعا هم کوو تاسو ملا ته دعا کوئ چې الله مونږ کوم کال له تا خوښ کړي په دې خلکو په ذریعه مونږ کوشش کړی دی چې مونږ په ایماندارۍ باندې خپل کار وکړو الله دې هغه قبول کړي او مونږ دا کوشش کړی دی الحمدلله چې دونه مونږ د خپل ذاتی مال حفاظت نه لري کړی الله ګواه دی او زمونږ د مرګري دینه خبر دی چې سونه مونږ د عوامو د مالو حفاظت کړی دی میټینګونه هم کړی دي جنګونه هم کړی دي تپوس هم کړی دی ځکه چې مونږ دا ګڼو چې د دې بار سه الله زمونږ نه تپوس کوي او په دنیا کې هم کوي او په تنګ ځای کې به هیڅوک نه وي نه به دی نه به پلار وي نه به مور وي نه به منسټري نه به مال وي نه به دې رونه خویندي نه به دې ښځه بچي صرف ستا عمل ستا کردار او هغه ځای کې به تپوس کېږي د هغه ځای له تپوس نه یېرېږو حق تلفي ونه شي خدا نه خواسته نو مونږ کوشش کړی دی چې مونږ انصاف وکړو خطا به شوي الله دې معافي وکړي ګډبډ هم نه دي کړي الحمدلله ځکه هم خدا کارونه کړي دا چې کوم مې درته وویل کو غلام کولی دا کارونه یو حکومت نه دي کړي کوم چې د تحریک انصاف نه الله اغستی دي ځکه چې زمونږ کپتان هم کلیئر دی او د هغه ټول ټیم کلیئر دی انشاءالله سو لہذا محنت به کوو جدوجہد به کوو دعوت به چلو او د تحریک انصاف دعوت به کور کور ته بیا بیا وړو عمران خان پیغام انشاءالله ٹھیک دی کړه انشاءالله الله دې
الله دې زموږ ساسو ناراضي شي الله موږ سوای پای باندې موږ عمل کولو توفیق راکړي الله دې موږ ناخ کاروالي چې په کوم الله راضي کړي او اینه دې الله موږ ساتي چې په کوم الله ناراضه کړي الله دې پاکستان ته پاکستانیانو ته عمران خان ته تاسو موږ ټولو ته خیر پیښ کړي او دا دعا کوم دا په کار چې هر سیاسي کوي چې الله دې 22 کروڑ عوام له توفیق ورکړي چې دې ښه قیادت خوښ کړي وای امین امین ځکه او زه خو وایم چې زه ښه یم خو زما رب ته پته ده چې څوک ښه دي نو په کار چې هر سیاسي ودرېږي دا دعا کوي چې الله په دې ملک باندې ښه قیادت راولي دې ملک له ښه چې کوم دی نو ښه مشران ورکړي چې هغه مخلوق خدا ته خیر رسوي ستاره رضا ستاره مخلوق د خیر دپاره چې کوم دی نو جدوجهد کوي دې دپاره چې کوم دی نو ښه وکړي او دا یاد ساتی په وړو وړو خبرو مه دوکه کوي څوک را پاسي روری درته یادی څوک درته کلی یادی څوک درته چې کوم دی ماما یادی څوک درته کاکا یادی دا ووټ یو امانت دی دا په پټیک ځای باندې استعمالو دا کار چې درته موږ یادو دا درته تحریک انصاف د ټولو خلکو تحریک انصاف له ووټ ورکړی دی نو جلبی ته دا دونه خیر را رسېدلی دی کو دا هر سړي خپل پردی کوو نو بیا به دا کار نه کېد بیا خو به دا نور غلو بس د هغې کوو نو مخکې مروان وجاړو بیا مروان وجاړ دي سو لحاظه چې چا تا ته خیر رسولی دی څوک ټیک دي هغه سره ودرېدل پکار دي هغه سره لبیک ویل پکار دي او هغه سره قدم په قدم اوږه په اوږه تلل پکار دي چې تا ته خیر در ورسي انشاءالله ډېره ډېره مهرباني پاکستان زنده‌باد.